مونږ پښتنو په خپل وجود په خپل ختم کو، مونږ پښتنو په خپل وجود په خپل ختم کو. خدایا ټوپک اوسې زی په اور د گردنو سرا، او خدایا ور په غاړه کې ټوپک ورله د ټول عمر، څوک چې قلم نه پرېږدي زما د پښتنو سرا. ملګرو زیم ستاسو ملګری فاروق نواز فاروق، په دې مهال په وړوکي لاور کې ناست یم. یو دوه ښه ښایسته ملګري راسره ناست دي په شعر ادب باندې مین ملګری دي. یو طرف ته څنګ کې راسره ناست دی عارف حسین سالک صاحب، او ورسره د هغوی په څنګ کې ناست دی محمد عمر صاحب. نو هیله لرم چې یو څو خبرې وکړو نو ستاسو به خوښي شي. په دې یو شعر راته یاد شو د بخزره دانش صاحب، زموږ ډېر ښه ملګری دی، چې ګرانه ګران کارونه وکړه نو آسان به الله وکړي، ګرانه ګران کارونه وکړه نو آسان به الله وکړي، زته لاړ شه ځمکه جوړه که باران به الله وکړي. او دا منی چې وخت بدلیږي کله څنګه کله څنګه، دا منی چې وخت بدلیږي کله څنګه کله څنګه، چې والای مې در لراوړي نو پیزوان به الله وکړي. ملګرو عارف حسین سالک طرف ته، سالک صاحب طرف ته ځم، او خپل یو دوه شعرونو باندې هغوی له بلنه بیا ورکوم. چې د سترګو تور دی په لړزان دی بابا جانا، د سترګو تور دی په لړزان دی بابا جانا، په ژوندون کې هجران دی بابا جانا، او زه تر اوسه لا په خپله پوه نه شم، شعر الهام دے کوجدان دے بابا جانا. عارف حسین سالک صاحب السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. فاروق صاحب تاسو ډیره مننه چې موږ له خپل د قیمتي وخت نه سولم هې راکړو، دا ما غنیمت او سعادت ځان د پاره وګڼو. دلته کینن د انعام علی شیر کرکټ سټیډیم لاهور کې د دې وړو سره فائنل میچ او فاروق نواز صاحب راته کال وکړو، ما خوا ته را روان یو، ما وی باید چې دلته کې یو ځای شو. نو دا به ډېر خوند وکړي او تاسو د شعرونو بلنه راکړه، نو چې تاسو قلم راشئ نو زه وایم چې فاروق نواز صاحب به ننه ورو نو تاسو ما طرف ته سر باندې را واړوي. فاروق نواز فاروق صاحب ته او کاري عمر صاحب ته دې ډالای وي، او بیا به یو غزل وایم. جی کته ده جی، چې عشق وی او جړېدنه ورځي، چې عشق وی او جړېدنه ورځي لکه سبق چې د مانځنه ورځي، چې عشق وی او جړېدنه ورځي لکه سبق چې د مانځنه ورځي، و چا محبت ورکړې نه دی غني، چا محبت ورکړې نه دی غني، د پښتنو بچو لسنه ورځي. واه واه واه. بلې یو کته دی چې په سمسور سپرلی کې تور اوربل رګلونه نوي، چې په سمسور سپرلی کې تور اور بل رګلونه نوي، دا تصور باغیان زلمی پیدا کړي، او تاریخ دینر شیلک دزانو خایي، تاریخ دینر شیلک دزانو خایي، دے دے او بل شان ابدالی پیدا کړي. واه واه. باسین صاحب سو شعرونه دي چې کخپل غر کیو کتبایو هیڅ پروا نه لرو، کخپل غر کیو کتبایو هیڅ پروا نه لرو، د خو گزړونو مسیحایو هیڅ پروا نه لرو، او مونږ لرو مټه د فولادو اراده سنگینه، مونږ لرو مټه د فولادو اراده سنگینه، هر یو مشکل ته پخندایو هیڅ پروا نه لرو، او خیر کده خاورو په کورونو کې تیرو خوړو علامتونه د سبایو هیڅ پروا نه لرو. او ورپسې فاروق صاحب شعر دی چې خیر که د شمې غوندې توی شو ځان ته توی نه وایو، خیر که د شمې غوندې توی شو ځان ته توی نه وایو، د وخت په سترګو کې رڼا یو هیڅ پروا نه لرو. ډېر ښه دی، ډېر ښه. او شعر دی چې ته دې د مرګ ویرونه تیز کړه، د جومات په ګوټ کې مونږ به د ژوند سندرې وایو هیڅ پروا نه لرو، او جانانه ځکه خو بوتانو له بشرې روانه وو، جانانه ځکه خو بوتانو له بشرې روانه وو، زړه مو په جمع دی چې ستایو هیڅ پروا نه لرو، او هسې د ځان غوندې مظلومه بل څوک نشو لیدی، خیر که په خپله مبتلا یو هیڅ پروا نه لرو، او ته دې راوي غوندې بلا کثافتونه لرې، مونږ عباسین غوندې صفایو هیڅ پروا نه لرو.
یو جهان مننه عارف حسین سالک صاحب، ډیر خوندور کلام تاسو مینوالو واورید. ملګرو، زمونږه همیشه دغه کوشش پاتې شوی دی چې مونږه د سوشل میډیا په توسط باندې خپل شعر خپل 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 اوریدونکو ته کتونکو ته پیش کو. باید چې مونږ په دې کې څومره حدا پورې کامیاب شوی یو، د دې فیصله خو مونږ په تاسو باندې پریدو. خو خبره صرف دوره ده چې مونږه د خپلې حصې یو ښه قدم پورته کړی دی، او انشاءالله دغه قدم به مخکې هم مونږ اخلو. او دې ته به نه ګورو چې په سوشل میډیا باندې څوک خلق د خپل ویډیوز دپاره یا د خپل لایک یا د شیر دپاره کمی کمی حربی استعمالی، ځکه چې زما خپل دا یقین دی چې دا ټول سیزونه بې ورځ پاتې کیږي، او چې کم سیزونه پاتې کیږي نو هغه ښه پکار دي، ځکه چې بیا د انسان د تلو نه بعد خلق په هغې سیزونو باندې تیر شوي خلق یادوي. نو ښه کارونه پکار دي، نو ښه شعر مخې ته راوستل پکار دي. هیله لرو چې ستاسو به دا یو څو خبرې خوښې شوي. زمونږ د فیسبوک چې کوم پیج دی فرخ نواز آفیشیل په نوم باندې، دا تاسو شیر کوي او لایک یې کوي، او په دغې پیج باندې مونږ سره اوسئ. که انشاءالله ژوند وفا وکړه نو یو ځل به بیا ستاسو په خدمت کې حاضرېږو. د لوی الله پامان.